تاسو ته چې دا څنګه تیلت ښکاري کوم چې دا الټه شوی دی. دې کې تقریبا 10 کسان دي او نن سهار سکول ته تلو او دا یې رسش لیدلې ده او دلته بالکل نه روډ شته نه څه شته. دا ویډیو ډېر نه زیات شیر کوي نو تاسو ته دومره خلک ښکاري خو د دوی په وس کې دا نه دي چې دوبه بالکل لکه یو لارې نشته او ډبل ون ډبل ټو ته کال وکړو هغه مخکې نه ډېرې غلطې خبرې کنځلې وکړې نو اوس داسې چللی چې دا ویډیو زیات او زیات شیر کوي او دا د بډګرام پورې ورسوئ چې څوک راشي او ریکسی والو ته خاص درخواست ورکوو چې دا هغونه لکه بل څوک نه شي بچ کولی. یا به اوس داسې چللی چې ډېر کسان را وغواړئ دلته او دا چیر لفټ کې ډېر کسان په سعودي او د ظالم ساګاری بندې شوي دي او 10 کسان دي. ډېر زیات کوشش وکړئ او دلته بالکل نتورک نشته. دا تقریبا د سار شپږ بجو نه په سعودي او غټه مسله دا چې 8 بجې سیګنل د شپې لاړ شي نور ورځې 9 بجې راځي او سار حالات ډیر سنگین دي. حالات ډیر سنگین دي. څومره چې تاسو نه کېدای شي دا ویډیو شیر کړئ چې هر یو پاکستانی ته ورسی او زموږ د حالت پته ورته ولګي چې دا قربانۍ نشته موږ د غرونو والو ورته په سوشي در غستو خطر ده. ډیر زیات کسان په سعودي ویډیو شیر کړئ چې هر چا ته پته ولګي خاص کر علي انتظامیا ته پته ولګي بډګرام پوری هر یو آفس ته دا خبر لاړ شي. موږ ډیر بے وسه شو. زه الله په امان. دا ویډیو ډیر نه ډیر شیر کړئ بلې ویډیو کې.